دی کنګال دفتر راغلی دی اسی ور پکې نشته دی کنګال دفتر راغلی دی بټخیر ته په نوم د بیت المال دفتر او دلته د زکات په مال یاران خپلې خانې کوي دلته د زکات په مال یاران خپلې خانې کوي څوک اخلي موټرې څوک پرې ځان له ودانۍ کوي مړه بس اقباله خو بس خپلې منمانۍ کوي او لاودي شي په سیند د پشکال دفتر راغلی دی او بټخیر ته په نوم د زکات مال دفتر پسور صاحب کی طور مقام ما دراو خطلا ما وی لمبا د چ بابام باندې راو خسلا د کسبو د قدمیاش پترس ولا سانی ولی کاری را معلومی کی سر پیغام باندې راو خطلا او شاد انگارا سر د زار د دې دی لو یو کو خسلا ما د مقام باندې راو جی د دې مقدار ته پاسته ورا جانا و جبای میں پیار سختو نرا دا ہوتا او تا خیر ده خپکی گما حلوا به در دراو مو تکلش بود خپل نه خو دینه بلن ور بو کو د سر ناچار نه تیرا کی پلا ترمن ز علا خو جوړن دی مد زمت او د اسمان ترمن ز ساقی زما و د یار مس کې رقیق مکه نوا مال د سوق نه دی د بل هر و د زمان ساتو لگان بر سے پریشن نو بدن ور کوم زیشان شدا تراشی کلام زیشان شدا واضح پگلار د ژوند دی سری تختار یو خاص کو یو بو خدای یو سری تختار او جانان ور انتظار دی اندر انتظار او او د دې شنو خالق جهزاده انتظار تا بدن ور کوم تراشی کلام خبره سوشی چکر په مازیګر کې په دې خبر کې سوشی چکر په مازیګر کې یو یادی دی را قربان چې د پکا مو رسونه وینم خدا وو دې دې ته د حاجا شمال سره بلنه ورته سره شو بلګ وخت دې سره ته د احساس پروډکشن سره په ګرانې مینوالې ته تاسو ملګری ملګری